نه ګرځیدا شو افهم وای دا کیسه څه و دینه مخ کې تا چای کچرته و او بیا کوم لارو ها لارو کوم او لارو اون دوکارو هم سر کې مور سولم سر کې رسول بچی مچی بچی د چای کا بچی مچی دا پر هوال ځای باندې دکان کې ها او علاج علاج او نه کده علاج مو څه و ورکړو کړو رب تیرا تمام کڑے ایک ہر چشوی لمانا زبند دیل بیواسا درد سوال کم سبحانا درد سوال کم سبحانا دیر بے حدا گناہ گاریا مغفرت غواڑا لتانا زبند دیل بیواسا درد سوال کم سبحانا درد سوال کم سلامونه دوستانو اجمیر شنواره ایم خپل همکار عمران سره دوستانو د خیبر غږ پلیټ فارم نازمونګه دا کوشش ده چې بے وزلا بے وسا بے کسا کونډې رنډې او یتیم ته ځان ورسو د هغو درد مونږ تاسو سره شریک کړو او هغه درد مونږ په خپلو کې تقسیم کړو نو په همدې سلسله کې دوستانو مونږ نن راغلي یو د شیخ ملخیلو شیخ خانو سیمې ته دا کاکا تاسو ته ښکاري تسلیم کاکا دا هغه کاکا دی چې د به خپل روزګار کوو خپله مزدوري به یې کوله او د خپلو بچو له به یې دوه ټیمه ډوډۍ ګټله خو بدقسمتۍ سره بیا دغه کاکا باندې بیماری اټیک وکړه او د دغه بیماری په وجه باندې د دې کاکا بیا یخپه او ژبه ورسره خراب شو بیا د هغې نه هم زیاته افسوسناکه خبره دا وه چې کاکا باندې بیا یو بلې سنجیده بیماری برین ټیومر هم اټیک وکړه ډېرې بې وسۍ شپې تېرۍ د کاکا چې کوم بچی دي بازار کې کورخوال سره دیاړي کا سل 200 روپۍ ورځ ګټي او دوی ډېرو مشکلاتو سره مخ وي د کاکا مشکلات څه دي راځئ کاکا سره خبرې کړو سر مخ کی گم د محشر فسخت کاکا دا راته وایي چې دا حالت ته څنګه شو خپله کیسه لږه راته وکړه حالت نو دا چې نه ګرځېدای شو افهم وایي دا کیسه څه و دینه مخ کې تا چای کچرته وی او بیا کوم لارو ها لارو کوم او لارو اون دوه کارو دوه کالو شو لارو نه شو پروبلم او دا اوس نوې بیماری چې کومار ته ولګېده دا کومه بیماری دا ول خو د پخا وا ژبه دا وا هم سر کې مور رسول الله سر کې رسول بچی مچی بچی د چای کا بچی مچی دا پر هو ول ځای باندې دکان کې ها او علاج علاج دا نه کده علاج مو څه و ورکړو کړو زیات باندې ډېر پیسې راځي بچیاج باندې ها باندې پیسې اندازه تن څومره په پرادرومي یاره بس څو رسول الله سر کې او تا خو هغه غوښتې وه ویلچیر دا کورسایم غوښتې وه اوس د کاکا وینا وه چې ما له ویلچیر راوړی چې زه لږ بار چکر وم کاکا اوس خو بار دروبې که نه بار به زما خیر چکر به لګې انشاءالله تعالی چې علاج به هم شي زمونږ پوره پوره کوشش کړو زمونږ کوم دا ملګري چې دا ګوري نو دا به انشاءالله چې تا سره مدد کا اوستا علاج به شي او بچی به د انشاءالله واړه بچي چې کوم دی هغه به سبق هم یو ځوان سره خبر کړو ځوانه ته راشه لږ دلې کاکا کیسه راته وکړه ښه دا راته وایي چې په دغه کاکا مخکې څه شی کوه او بیا څه شی پوه شو دا هو لارای کې هو سر یې مخکې نه خو کېده که نه بیا وایي چې په سر مخ خوږېږي او خوږېږي نو چې علاج هم ولا شروع کړه علاج هم ولا وکړه نو سر کې رسولی ده سر کې رسولی ده اوس پښې او دا یې صحیح وي نو چې رسولی سر تکلیف نه شته ورته پښه خوږېږي پښه خوږېږي علاج اندازتن څومره خرڅه وکړه بس علاج اوس داسې معلومات هم نه دی کړی چې اوس ډاکټران نه بولې بولا نه دی بې خبره بولا بولا ډاکټران سي خو بس ډاکټران چې بس دوی دا ولا راوړای ورکوي بس خرڅه ډیره فراسي ښه
دوستانو تاسو د کاکا خبرې مواردې دي، ځوان خبرې مو مواردې دي. کاکا ته تکلیف دی، سر کې رسولی ده، بهر نشي تلی. او تاسو ته به یاد دي زمونږ په سوشل میډیا باندې دوه درې ورځې مخکې د تصویر شیر کړه، او دله څه مونږ دوبۍ نه چې کوم مونږ سره یو ملګري مالی مدد کړه، او هغه نه مونږ څه تقریبا 10,000 روپۍ ورکړې. بیا کاکا ووي چې زما ویلچیر په کار دی چې زه لږ بار چکر لګوم، نو ویلچیر مو هم له یو ملګري راولاږه، هغه هم ورته والک، او نور هم ستاسو نه غوښتنه کړو چې راشئ د کاکا مدد وکړئ تر څو کاکا بیا صحتمند شي، او د خپلو بچو دپاره دوباره د دې قابل شي چې دوه ټیمه ډوډۍ ولې وګټي. ترحمی ترحمان.